بدی جہاد کی منگ سر تاسو برابر شریکی دا بین الاقوامی سمگلرز دی د دوی نیول ناممکنه خبره وه په اغزه چې مونږ چاپو والا دی موجود دی په اغزه کې مونږ ریډ هینډډ نیولې دا ټول کسان چې کوم باقی دي دا د پوجره کې نیولې شوې دي دا سړی د نیولو نو دا ډېر انتهایی ګران او د په موبایل فون کې سم نشتا نوړ دې سوي نه چې دا ډېر لګنرم شي ورته احساس سره راغلی جی بہت احساس ہے تیری جمعات کی جڑی دی چی دی والی دی نہ جی دم نہ لیکڑے اس پہ کو پگ لیٹر او بو لند دی پاگ کے واچ ہوئی پ یو ٹپ کی اپ پچلا مچلا کے دے پ ایران کے د بلوچ پارٹنرز دی اغي نہ دی منشیات اخلی ادھر دا دے شائستہ پیکنگ کھڑی دی ربڑان مور کھڑی دی ڈبو کیا کشتی والا نوڑی یار د دوی یو یو حساب سے کم دے اغا 5 کروڑ 15 کروڑ 20 کروڑ تقریبا 56 کروڑ په پورې خاطر اغلی غنی د دې نډې رجاتی دي تر د 2 کروڑ په پورې چې کم دینو مونږ ته آفر شوی دی په دې سلور کسانو باندې چې کله جذبوي خدای راستي وسایل دي نه بس دا یو ډېر خولي مثال بسم اللہ الرحمن الرحیم مات میں مور وے چ خدا دے بادشاہ کا ماں بس اس کو چھ دا بادشاہ کے دل با سنگ گئی بیا مات روس تے احساس شو چھ پدے کہ ہر یو سڑے بادشاہ دے اور دا مور پدوا دے دا چان چھ خے گڑا او فیز دے مثلا دا ایکسائز دا آفیسرس او دا دی دا ٹیم تاسو د پروګرام په شروعات کې کتل پوره د یو جنج خلکو دا سوک دی قدر منو دوی ته چا دعا خوکړي د دې مور پلار خامخا خو زه وایم دوی ته خیرې قبول شوې دا ناسور شو دا سوداګر او د مرګ وګرځېدل قدر منو تاسو ابل یو پروګرام وکتو کاشان نوم یې لیکو د کراچۍ نوم شیفو یعنی کوکو پخلی بے کو او داغه پخی ټکی در سلویخ کیپسول چې پای کې هیروینو هغه دوبه توړل گیر شو مونږ چې کله هغه سره خبره ترې کول نو په انټرویو کې هم رالل چې دې د چانه د عمل اخلي نو دوی وچ ځان برسو او قدر منو دا نه نه خبرونه دا تر شی پروګرام یو ردی عمل لې چې هغه خغری لاړل تاسو به د سر سړی ته لاس واچو دا د سر سړی خلک دی قدر منو او دا خلق دی چې دی ته دعا نه دی ته خیره قبول شي وي خالد صاحب خو سر ولاړ دی سرکل افیسر دی یو جهان مان مبارکي دل در کوم جی دا قبول کی جی ډیر مهرباني مونږ یو ځل بیا تاسو ډیر شکریا دا کو جتا سورا لې پل ټیم او بس تیر شوی ظلم ما دا خبره کړې وه چې په دې جهاد کې موږ سره تاسو برابر شریکې کردار صرف بدل لې اکثر به موږ باندې یو وړوکی اعتراض د معاشرې طرف نه دا اوچتېده چې تاسو یو سړی ونیوئ د هغه نه تاسو تپوس مپوسو کې هغه بیا جیل ته لاړ شي خبره ختمه شي موږ دې تیر شوی میاشت کې سی ایم صاحب سره زمونږ د مشرانو یو میټینګ شو پای کې سی ایم صاحب په دې خبره باندې ډیر د ناراضګۍ اظهار کړو چې د دې شا ته کوم اصلي کارندې دي تاسو هغې د ځان ولې نه رسوئ د الله په فضل سره زمونږ د ایکسایز ټیم چې دی څنګه چې تاسو په دې خپل وینا کې وویل چې کاشف نومې یو سړی و هغه سره کیپسول نیولی شي د هغه په نشاندهای پوینټیشن باندې بیا زمنگا اسپیشل اسکواڈ لاڑ للتا واغی دا کسان روچت کړو دا کسان چې دی نو دا سینه د جسلور پنځه کسان دی دا د نارکاټکس د دې واقعي شاته یو نیټورک دی او دا نیټورک دا سیده چې دا مقامی نه دی
دا باقاعده یو انټرنیشنل منظم نیټورک دی او تاسو ته به ازلان خان چونکې د هغه انویسټیګیشن د ده په ذمه دی دی به تفصیل سره ووایي چې د دې کم کم ځای ته د نارکاټکس ترسیل کوي او دی طریقه کار سو دا ټول به تاسو ته وایي. خو د دې پروګرام توسل سره زه د خپل ټیم د اکسایز پولیس سټیشن پېښور چې څومره کسان په دې کې شامل وو هغوی ته شاباشی ورکوم او د هغې اپریسیشن به ان شاء الله ته مونږ ورکو نقد انعامونه به ورکو ان شاء الله. ډېر شکریہ خالد صاحب. شاہ صاحب سنگھ الحمد للہ تاسو خیر جنگ دی او روان دی او ان شاء الله الله نن دا امید دی چې په دغه جنگ کې به مونږ ته الله تعالی ډېرې کامیابۍ انت سره سره نور هم راکړي او ما سره چې دا خسته خسته لکان ولولا انگیز د جذبې نه ډک او دا خسته علاقان چې سره یې چې دی دا نه ګوري چې مخکې به موضوع چې ټوپک دی که کنده ده که څه ده بلینډلی ما سره ځي او دغه رنګ دغه به کوو ان شاء الله دغه کامیابۍ به زموږ دغه کې ترلاسه کړو ان شاء الله. شکریہ ازلان صاحب. تاسو نه تاسو کوم بسم الله کوم دا بین الاقوامی سمګلرز دي گیر شورا لل دې سره تړلې خو ډېرې ډېرې قصې دي خو زه هم په دې یو پروګرام کې خونی شي کېدی خو بیا هم چې څومره پورې ممکن ده د دې حوالے سره دا معلومات زمونږ ریاست ته مشرانو ته او زمونږ هغه ولس ته هم کېدی چې گاهې به گاهې دا وي چې دا معمولی سړی خو گیر شو خدا غټان به کله گیریږي نن ټول غټان ولاړ دي او معلومات اخلو دا اسلان صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. منګه تاسو جی تیر پروگرام کې ملزم شکم او کاشان هغه ولس مخې ته ایښو چې هغه په کومه طریقه سمګلینګ کوو هغه زمونږ د عوام جی په ټول عمر باندې سوال کوو چې یاره په سکرین باندې مونږ ته صرف کیریئر ښکاری چې کم سړی منشیات وړي هغه سړی مونږ ته وښودلی شي او د دې شاته بیا چې کم د انویسټیګیشن کم پارټي پای کې خلک نو مونږ دا ځل سر اوم دغه کړو چې دا ځل به مونږ په انویسټیګیشن کې چې کومه کاروایی کېږي دا به مونږ عوامو ته ښایو چې دا داسې نه وي چې کم سړی په موقع گیر شي او دا شاته خلک یې په غلاره ناست دي اوم په دغه سلسله کې مونږ تفتیش هغه نه کړو او هغه ملزم مونږ د ځان سره بوتلی وو هغه مونږ ته په 400 ما تیر پروګرام کې د هغه ضلع او د تحصیل نوم نه اغستول غوښتله خو بعض اوقات مجبوري شي دا د 400 تحصیل تنګي کې د ملزم په نشاندهی باندې د شیرپاو یو بانډجا علاقه دا بانډې دي داسې وړو کې شند کلی دی پای کې یو ډیر محل نما غوندې کور او حجره هغه وا هغه نشاندهی وکړه مونږ دوه ورځې د هغې بیا نگرانی وکړله او الحمدلله چې په هغه ځای مونږ ریډ وکړو شیرشاه صاحب زمونږ سینیئر دی سی آی یو صاحب هم دی نو د دې په سربرایۍ کې مونږ هغه چاپه په هغه ځای وواله او الحمدلله پورا گینگ چې کوم نیکسس هغه مونږ په اک ځای کې گرفتار کړو اوس به خلک په ذهن کې دا سوال راځي چې دا ټول خلک په وځي څنګه گیر شو زه به تاسو ته ووایم چې د دوی نیول ناممکنه خبره وه په دې کې یو ملزم داسې دی چې د ده په موبایل کې بلکې یو نه دوه کسان پکې داسې دي چې دوی په موبایل فون کې سیمونه هم نشته دا د وای فای ډیوایس په ذریعہ کنیکټ یی دی ټول کمیونیکیشن چې کوم دی هغه صرف تھرو وای فای ډیوایس کیږي هغه سم نه چاته چاته کال نه کیږي دا غیر ټریس کول ناممکنه خبره ده لوکیشن موکیشن سم لوکیشن ناراضی دویمه خبر دا ده چونکی دا انټرنیشنل سمګلینګ کوي دا نن په پیښور کې دی سبا په 400 کې یو ورځ په ایران کې یو ورځ په عمان کې یو ورځ په دوبۍ کې بل ورځ په افغانستان کې نو هغه دونه رامپنت طریقې سره دی زیونه بدلی چې د دوی نیول ګیرولې ګراندې ډیر زیات نه ځان سم چې یو باندې ګوته کې دوه کمنټری پوښتنه زموږ کتون کو تبم پته ورګي چې دا هر یو په پات سړی خپل منډې تل هلی ځلې سوي مثلا زبا بسم الله تاسو ردم ملزم نو کېدا دا ملګری چې کوم نه دا د 400 اومنه دکې زه د علاقې اوسیدونکو دی او د بظاهره په کلی کې چاته یا پته شتا یا نشتا خوده په خپل موبایل فون نه چکم دنو دا ټول بزنس دا غنا مینټین کوي دی کې دا درې کسان چکم دنو دوی کاشان چکم دا راغوختو او دا کیپسولز په ذریعہ دا سمګلینګ دا ټول سیټ اپ ولا دوی جوړ کړو ٹھیک شو دا کس چکم دی تاسو بجی خایم په پروګرامز کې د دوی په خپل مینس کې هوم کمیونیکیشن دی دا بهر چکم دنو د عمان نه سعودی عرب تا یو ای تا ټول چې سونه کنټریز دي اغه تا هیروین
او آئس پبل کے لگ کوانٹٹی کے نا پبل کے دا دوی سپلائی کئی خ سپلائی چھ کم دا سمگلنگ سمگلنگ دا دی دانا دا چھ دا پا کیپسولز بزاریا دا خود دوی یو الگ مطلب الیکار چھ کم دا یو کیریئر اگا گیر شو کیپسولز دوی ہر پاسیبل مین دا پا شپس کی اڑی دا چھ کم دے نو پا لانچونو پا لانچونو کی پا ڈبو کی چھ سب سیرونو کی چھ سب ایون تھرو ایئرپورٹس کارگوز چھ سب پاسیبل مین دی تا انسانانو پا کلمو کی مرا سی خورا سی ہر طریقے سرا آئس او ہیروین چھ کم دی دوی انٹرنیشنل ٹرافیکنگ کئی او دے پا اغزے چھ مونگ چاپاو والا دے موجودو دے پا اغزے کے مونگا ریڈ ہینڈڈ نیولے باقی ایویڈنس بتا سکو دی ویڈیوز کے خواہے او دا دا فون نا چھ کم ڈیٹا کم کمیونکیشن نا ہوتے دے اگا با خلق ساسو دا کیمرے پا ذریعہ دا ہوئے یعنی واٹس اپ چھ کم دا دا میسیجز دی ٹول چھ سونا خالی مونگا دا زلدہ سی نے دی نیولے الحمدللہ دا اللہ میرا بانی وا چھ مونگ سونا کسان نیولے دا مونگ سرد ثبوتونا اگا مونگ اسٹیبلش کری دی دا مونگ سرد ثبوتونا نیولے درمانو دا یو سو آڈیو چھ کم دا میسیجز دی دا لگو رہے اور دا پس بیا دی بل ملزم سره خبره کوچی جګولا جوړې خې په خیر خیرت وو اجګولا شپګ لیټر او بو لاندې پاغه کې واچوي په یو ټپ کې یا په پتیلا متیلا کې او دا غسی ورشي دانی نو مطلب ویډیو به چالانی شي مطلب یو ور کولانه کولاوي ویډیو چالانی دوی ما درې ما سلور ما پنځه ما شپګه ما سی ویډیو چالانی چما چما مجھے دیکھیو ایرا حال بسی پھر تیری بوتل تیڑا کی بچے بی ہی پکے خل شو ہاں بی ہی واد ریدن بی ہی لاندے پکے سم نشتا پر ویش کے ہاں بیدار ایدار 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 شایستا پی کم کڑ دی ربڑان مور کڑ دی ڈبو کیا کشتی والا نوڑی یار جاز بھائی جوڑے بخیر بیدار ہے جوان زندگی بخیر اعجاز بھائی جدہ کی یو دا نہ رکھ والا اسے نور دے خبلا تزان سر بھی کرو کا عمان تے وار لاٹ سی بے دبئی تا لاٹ سی بے سعودی تا لاٹ سی نو خام آخا دن الگ پھلی تا کی اوس خو مزدوری در اختیام نہ کئی بازارو نہ ڈیل دے والی دا عمان نے کئی خدا غن ہے نہ کئی دا دبئی نہ زالہ دی خیر کی سارے خوش پیرا وڑے دا سعودی تا او آسم رات کی ادر سرو رز لگی او چدا وارے راغ ہے اور بازار پختن وہ کو خو ور بے کو خانو سامان مشکل نشتا کو زسر سر امیش سامان میں دبئی کی نہ سعودی تے اڑی دا وہی بارو نہ ٹول سعودی تے اڑی نو پسوے والے پچان باندھے پسوے ہوتے والے نمرا پکے نشتا مڑا کلو کی بے اصل گرام ہے وہ کدو نہ کرے نہیں اصل نہیں بدا کو پیسے پیدا نہ کئی ځکه چې پنځوس لکه کمپلیټ شي نو چې پنځه لس ویشلې راخلې او پنځه لس پیدلې کری لس یو لس پیدلې کری ورکې چې عمان نه وړي غوړي پنځه لس پاړو سره کری دا غوډې نه بیا ورسېده چې دا ستا انډیوال مازی هغه سراب ته اوکې ورکې بیا زه د سراب څو روپۍ راخم پروا نه کوي هغه بیا ته واخزه به دا نور خلکو ته جمع کوم وروره په کچ هلته اوکې مازی ورکې زه بیا د سراب څخه کارس کوم ورته وایم چې بس دغه پنځه دېرش دا راکه وروره آلی سبا تا ته هغه درکوي نو ته یو خبر ورسره وکړه چې بار د اخه د نور خلکو ډیر ټلیفونونه کوي چې د جنجال اخلاص او کوټ ته بل کس پیدا کړی دی حاجی صاحب کوټ هغه بل کس دی خپل اډم لري هغه مړی راته فقط د زما لوکان ورسیږي پر درې تاریخ د خیر بیا دې اچا ته نه مجبور کوم چې هر شی واړه درته رسوم یا هر شی سپین بټن سولر چار شي ته ستاسو ضرورت ما ته به وای په غړي به زتا تاسو اوس موږ دستي د ملګری ټلیفون وکړل بل سامان ماګیز نو چت کړل او جدي ته مولې گل ولا د خیر واشي چې په خیر سره ورسېد بیا به ور سره جات رابطه وکړو د جدي خپل ریټو نه ای بیا چې چته د خدای نه دوړې شو تمام ته بدره وړې کنه خدای دې خکا جته کې ما سامان شته دې کنه ها سره د دو پکې کردار اوسه دا مشر سے کم نے پکم زے چھ منگ ریڈ کڑے دے دا حجرا او دا کور دا دو دا ٹول کسان چھ کم باقی دی دا دا پا حجرا کی نیولی شوی دی دا دا دو روڑا ہم انٹرنیشنل سمگلرز دی اگا دا ٹائم باہر ناس دی او اگا ہم دا چھ کم ملزم روانو اگی با ریسیو کول ما اگا دا رونو با ریسیو کول دا ایز ا ہوسٹ ایز ا فیسیلیٹیٹر چھ کم دے پا دا زے کے دا کردار ادا کو چھ دا کسان
دا یو خو د کلی دی خدا دوا د بهر نه براتلل او د دې ځای کې سٹے می او دا چې څه اکټیویټیز به د کیپسولز او دا کوله دا د دوی اوجره د دې کار د پاره استعمال شوه دا خو هغه دونه عظیم شان او لشان محل چې باغې د چا وهم ګمان هم ناراضي د نبکه جمعات ته ډیر ټایلز او ډیر ماربلز او ډیر یو سوفیسټیکیټډ انفراستراکچر دی چې هغه باندې چا وهم ګمان هم ناراضي چې په دې حجره کې بدن نه داسې قسم اکټیویټی رواني. ازلان صاحب سپینی جامی دی خو کردار ډیر تور دی. اول خو بجی زوی ما چې په دې ګانګ کې کاغذ ګورم نه ټول نه امپورټنت کریکٹر هم دادی دا جمال شاہ چې کم دی نو د بلوچستان اوسیدونکو دی. مونږ چې په ټیم ریډ وو نو دا سړی خو د دغه نیول ډیر زیات امپاسیبل کار دا د الله د مهربانۍ نه بغیر دا سړی د نیول نو دا ډیر انتهایی ګرانو د په موبایل فون کې سم نشتا دی تھرو وائی فائی ڈیوائس چې کم دی نو کنیکټي د د رابطې دی په سلور پنځو ملکونو کې خو بالکل رمپنټ چې کم دی د کاروبار روان دی نیټورک روان دی نیټورک د افغانستان نه دی منشیات اخلي دی په ایران کې د بلوچ پارټنرز دی اغي نه دی منشیات اخلي اغه په لانچونو باندې چې کم دی نو عمان کوسټا عمان چې کم بیچ ته اغي ته رسي الته انلوډینګ کیږي بیا اغه ځنه چې کم انټرنیشنل سمګلرز دی ریسیورز دی اغي ته رابطه کوي چې زما مال په فلانکی ټایم در رسي بیا ورته دی لوکیشن د موبایل فون د ګوګل میپ او د لوکیشنز نه ډک دی چې کم کنسایمنت به کم ځای کوشه وي داغه مکمل لوکیشنز چې کم دی نه د پوینټ اوټ کړی دی چې په دې لوکیشن باندې سامان کوزیږي لګیا دی لاټ شي ریسیو کوي مطلب د فتنې غټول سر اومده دی. بیا د دین علاوه د یو ساوت افریکن سمګلر سره رابطه ده دا خو د هیروین او د ایسو پورې او ساوت افریکن چې کوم دی نو هغه سره دی د کوکین او د ایس چې کوم دی نو دغه کوي سوداګر ډیلینګ کوي او دا غي سره بیا د چې کوم دی نو د اډریس یې زمور کړی دی د استرالیا او په نیوزیلند کې چې کوم دی ډیلیوریز ور کړی دی د کوکی نه او د ایس دا د اډریس ور کړی دی او اغه چې کوم دی نو هغه سه ډیلیور کړی دی اوس پر په نظر کې ولینې راغلی چې تاسو تم د کله راتلم د دې نظر کې د نه راتلو یو وجه دا ده چې دې نن به 400 کې دی سبب د د خو ډیر زیات مومنٹ دی دی یو ورځ په بلوچستان کې بیا ایران ته واوړي د ایران نه بیا عمان ته لاړ شي عمان نه بیا افغانستان کندهار الته لاړ شي بیا الته نه پاسي دوبۍ ته لاړ شي داسې یورپ کې د دو نه تیز ګرځي لګیا دی او بل فون کې چې کوم دی نو سیم نشته چې یار د باندې به کچا ایجنسو نظر پرې وځي چې یار دا سړی به مونږ اونې سو ټرپ به کو نو د هغه موبایل لوکیشن د دشته نه د موبایل فون چې کوم دی هغه چرته د بل انټرنیټ ډیوایس نه یا دغه نه کنیکټي چې کمیونیکیشن د رواني هو د ریسک ول ډیر انتهایی ګران کار او د خدای پاک مونږ له دا سړی په لاس راکو د اډیو میسج شته د دجی تاسو به کیمرا چې کوم دی د اډیو او د موبایل فونز کې چې سونه ویډیو اویډنس دی ټول خو پاسیبل نه ده ولې چې هغه دونه غټ ډاکومنټری پروف دی چې هغه ټول خو انیر کېدل پاسیبل نه دی په یو پروګرام کې هو تاسو دا کتو چې جلکیانی به مونږ قدرمون تاسو په دې پروګرام کې کینو بلکې دا تاسو ګوره او د ویډیوز او سم میسج او دا غي نه پس بیا خبره ترې کوو. آی هاو ار یو برو اوکے یور مین ریډی ها cargo 100% ready bro 100% ready 100% ready but my man cargo $30,000 give but 1 kg 2 kg you know from 5 kg up from 5 kg up cargo Australia $25,000 Australia $25,000 Australia New Zealand $25,000 volt New Zealand 10% receive 10% 25,000 no percentage okay Australia no percentage New Zealand 10% percentage yes bro okay Iran going Afghanistan to Iran Iran to Oman. This is going to Australia. From India to Australia. From India to Australia. Australia, Australia. Hazlan Sahib, da ratale ki chare di tolo bank dao. Bilkul ji, da hum padaga zai ki chimung kala redo ko
دی هم د دې ملګری سره راغلو پاغه حجره کې دی موجودو د د تعلق چې کم دی در ادم خیل سره ده او دا چې کم دی د هم د یو فسیلیټیټر کار کوي لګیا دی سمدکار او یو خوده داسې کار کوي انټرنیشنل چې کم ریټس دي کنه اغه دی معلومای چې د کوکینو سره ریټ ته د هیروینو سره ریټ ټول کنورسیشن موجود دی د دې هم بین الاقوامي سره ریټ وی بالکل جی لکه مطلب د نارکوټکس کم دی کدا ایسو په سعودي عرب کې یو ریټ ته په دبي کې بیل ریټ ته په عمان کې بیل ریټ ته دا د دې دا ریټ چې کم دی ټونه خو بسر انډر ورډ والے سره نو دی والته اکسس کین نو بالکل د دوی رابطه تاسو ته مو وي دا په خپل انټرنیشنل سمګلرز دی او دا چې کم دی د دوی رابطه په ټوله دنیا کې دی د دوی خپل نت ورک دی هغه ټوله رابطه کانټاکټ نمبر د دوی واتس اپ هغه کنورسیشن چې کم دی هغه هر سمون په قبضه کې غسی دی او دا غي نه هر سمون چې کم دی بهر هم کم سمګلرز دی موږ وفاقي دارو سره مو سره رابطه کوله غي یو باغ کې چې هغه خلکو ته هم رسایو شي او دا سړی چې کم دی د بدلتا فزیکلی لکه مطلب موجودو په پیښور کې د دوی د پیسې په دې کار کې ټولو نه اهم امپورټنت چې کوم فیکٹر دی ا د پیسو ترسیل لې چې زم منشیاتو کار خو وشو خدا پیسې بیا لاړې څنګه او دا واپس څنګه رالې لکه دا پرچیز په کوم پیسو شوه دی دا پیسې بیا واپس څنګه راغلې دي پیسې خو په ډالرز کې یا په ایران کې په تومن کې یا په پاکستانی روپی کې دوی پرچیزز کړې دي یا دوی ته بیا پیمنٹ راغلې دي دا ملګری چې کوم دی نو د د دلتا د صرافانو سره پرابطه کې دا پیسې فزیکلی دی په بیگونو کې او په ډبو کې را صرافانو لا وړي دی او را وړي دی دا ایز ا فسیلیټیټر هغه پیسو ترانزیکشن به مولم دکاو او بل ریټس چې کوم دي د انټرنیشنل مارکیټ هغه به دی بل ته فارورډ کوله چې د دې ریټ دا روان دي دا سودا موږ د فلانکیزې کې ملاویږي لګیا دا دا په عمان کې دا سودا پرته ده دا په دوبۍ کې پرته ده دا په سعودي عرب کې پرته ده دا په استرالیا کې پرته ده دا په دوه ریټ کېږي دا په دوه ریټ کېږي د بوله دا ډیلینګ بیا د انټرنیشنل نت ورک سره کو او ور سره سره په حواله په ذریعہ چې کوم دی حواله نمبر خا د دوی یو یو حساب چې کوم دی اغه 5 کروڑ 15 کروڑ 20 کروڑ تقریبا ته 56 کروڑ په پوره اوسه پوره چې کوم انیشل ترانزیکشنز کاتی چې چلی تقریبا 56 کروڑ په پوره خاطر راغلی غنی د دې نډیره جاتی دي چې کوم موږ لا په انیشل انویسټیګیشن کې پلاس راغلی تقریبا 56 کروڑ په خاطر دي اسره سب اخري تپوس او جواب در مختصر اند اسونه پیسې چې په کروڑ اربو کې راځي دا دل تپاسه کې استعمال دي د دې جی ټول غیر قانوني استعمال لې دا دلته په هر سکه جی په هر غلط کار کې دا پیسې چې د کم مطلب د کم سیز اکاؤنٹیبلیټی نشي کېده هغه سرکار ته پته نشته چې دا پیسې څنګه رااله دا خلک پوهې ندي زمونږ عوامو ته د دې سیزوم لګ مطلب ایجوکیشن ضرورت ته هونډي حوالہ نن سبا یو مزدور شړی بسونه پیسې را لګي پاکستان ته چې کم پیسې د پاکستان نه روانه ده او کومه د مونږه د اف اي ټي اف د کرایسس نه چې پاکستان وته پای کې هوا ونډیه والی ډیر زیات لکه مطلب مونږ لا کمپلیکیشنز پیدا کړو او د دې کې غټ ترانزیکشنز چې کم دی هغه د ډرګ منی کېږي لګیا دي او د دې کردارونو ستاسو مخې ته نن الحمدلله پات کړو کې ولاړ دي ډیر ډیر مهرباني ازلان صاحب قدرمنو خبرې بنورې موږ دې تاسو بنورم خفه کېده بهرال پدې پروګرام کې د وخت هم د پابندې موږ لکشان خیال ساتو ازران صاحب او بیا خالص صاحب چې کتاب سره مشارکې وې شاه صاحب تاسو ټیم مارکو حق ته ټول وځو او کدبه پټولو قبرونو باندې لګې دي هر سړی ته دعا کیږي خو یو سړی د پردو په دعا کې می یاد پاتې شي زما دعا ده چې دلته روبره هر ځکه چې تلا سوچتي چې په دعا کې تاسو هم شامل شي او موږ هم شامل شو یا وړه غوږ نه کې دماغ خلو به د دې سره کوم خبره سعودیا ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی سعودیا ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری سنگے باچا خیر دے جی ٹھیک ٹھاک طبیعت خیر شکر دے شکر دے ناس پا بانڈو کے او مال پٹھولے دنیا کی چلی گی داول یار
جی غلطی شوی ده بس غلطی رانا شوی ده اوس سے لے گئے یار منگ تا خوابلس کاشان وی اور پ کلمو کے مور 43 کیپسول و اور خوش کڑل داس سونا گاڑی راضی چھ ڈکوے غلطی شوی جی سونا گاڑی راضی غلطی شوی جی ڈی راضی ات نور سے لے گئے نورم سم نہیں لے گئے جی بس نا سخو لے گئے کنا نجی بس غلطی رانا شوی نور می سم نی غلطی دی کڑے دا غلطی تو پوس دا غلط سس لے گی نور سم نی لی گری دا غلطی ری دس کڑے دا بس دا کو کسان وا نا نا غلطی کی سو دا خو جی سو پکے دا قش پوڈر پکے جی پوڈر پکے جی جی دا سو نمو دے را سدا کار کے نے کو جی ڈیر مخ نے لگ پوس پکے روخ دی جی سو نمو دا لگ می کالم دان کی دا موبائل خود سم ڈک تیار سم دے ور دا انگلی نی دی نہ جی دون کالی تقریباً توبہ مستی جی خوب اللہ یو کال کے خوڑے لری لری پورے لاڑی یو دنیا یو گٹتے پرے نہ خود دا سنگا جی نہیں تھے دون لری لری بد غلطی رہنا شوی دا میسج نہ ہو دا واٹس اپ دا خوچی گورن لگی دا سی چھ پورے دے وردا انگلی دی بادشاہ ملک سپین خبر کوا کنا دا ولی بال بچتا جی او جی او دشنا غری او جی انت خودوم رگورا بانگو نے دی دون جمعاتو نے دی نوڑے دے سوئی نہ چہر داڑے لگنا رمشی بہت احساس لڑا لڑا گلے جی بہت احساس لڑا تیری جمعات کی جڑے دی چگی دیوالی دی نہ جی دام نہ لکڑے اس پہ کو یار دا شیدا مال لگے دا خوبم سو کے استعمالی کرے یار دا بس کی گی بالکل دا احساس راس جی پیدا شوے دے بالکل راس پیدا شوے دے او جی دا دا کڑے لگے دے سکا نہ جی بس دا کڑے مو لگے دے علم دماغ کو لو شوی دی جی بس بے بے انشاءاللہ رسینے کی جی سیب سنگھ شہرون دے دا سو ولہ بس ما جمعات کی منس کو چرو رو تم بس شپا والے شوی و کنا نو زم ورا لما بس پکے زم را لما کنا داخل کول استا پوجا کی ناستی ولہ بس ما خو کار کو دا جمعات تپ کی را لما من لرا غلی وما سام درونه بار دی ہاد برونه بار دی کم زے کی دی یو روس کی یو دا کے سعودی کے خپ دی قسم میں پیکا کنا دا سر وان دی دا خوش غلط کار دے کنا د انسانیت کار نه دی ما پک سکول کاکا جی ولا ما پک سم نه دی کڑی سکو بدی کڑی بی خید سے ما کنا چې جمعہ ته تل راغلی مې اجر کم دون نه نیم نه استو نه دا تر مخ کنه نه پیجنې دا ملمانی چې کوټې دی او د خیبر دی کی می ودی دل نو پر دې اجر دغه څنګه شپې لدر لازم خو بده نه پوي لارو تاسو نو ما څه خو نه ورات کنه نو اجر خو استاد کنه اجر خو زمون دا ها سپینا خبر کوا دا څنګه چللې دا ټول راشي او دا خدا سي چې ټول دا سي پاک پاک تي چې الله دې ته ساته دا څنګه چللې نو ولله بس دی پکې اوس پکې دا خبر هو چې دا کارونه چالو دي کنه ها اٹ کوما چې کاشان چې کم ارسټ شوی هغه د دې اجرې نشاندۍ کړو دوش په پکې غم کړې وي هغه د کراچۍ نه راغلی او د دې پوجره کې دوش په کړې وي او ستا پوجره کې ناستو بیا کلمو ته 43 کیپسول له هروین ورواچو لانجی سي ها دا کار بشوي خمخه بشوي کنه خو زه په موقع نه وم کنه از نور کسانو بکړې زما نور رونو بکړې بلچا بکړې یا بلچا کړې خو زه به خبره تکوم ما سړی چې پردی پټی تزي کنه او ما معتزلا دې خوا خوا ګور چې خدای دا دا د پټي خاون را باندې आवाजونه کې استاد دومره غټ اوجره جوړ کړی دا چې داري اوسې نه بار کې داخله کنا سو دا قسمه کارونه پکې کیږي اته نه خبرې دي زما بس شوګر هم د نور بيمارې مې مکنه زه د ډیر چا سن کې نه ما بس خپل زیات ځان رسو را رسو اوجره د کولو کړی اوجره کوله بیا ته پلار مې پکې ملاستی کنه ها د ملمانو د پاره روټۍ چای او برابر چونکه موږ د پښتو دي نو هغه نه خوم نشي رسو کېدای نو دغه د کور بل روټۍ راځي چې او بول راځي د ته بساري کټ بسره ورته پروواید کیږي جناب الله نه توبه پاسه ها ٹھیک شو دا صحیح ده ایشو کنه ٹھیک شو ٹھیک شو سو پیږي خو به کوي تاسو رقم کسه زب ز چې کلی ته لال شم کنه نو دی دی اجره کې به زه دیوال وامه ها وایا بچا سر جی تیز وایا تیز جی وایا تے دا کم زیدہ کوٹے ہاں کوٹا کے دا کم سے سٹلیٹ ہاں دے کار کی سنگر والے
بس دې کار کې مجبورې نه راغلی یم سر جی. دا راته چې دا انټرنیشنل چې کوم تا سمګلنګ کې او دا مال افغانستان او د ایران او یو ځای بل ځای نه بیا تر سیم دا دې کې څنګه رالی او دا نیټورک کې دې کې څنګه خپل ځان له تعلق پیدا کړو دې کار کې ورودانګل تا سر جی. بس دا مجبورې نه راغلی. کوم کوم مال لګې؟ آیس نور څه نور شی نه دی استو. دا کوم ځای نه مال لې؟ ایران کې ایران خلک یالي هغه هلته رسي بیا ما پر ما تر کوي زیور خرڅوم. ته کوم کوم ملکونو ته مال لګې؟ خالي عمان. ازلان سے بس متاثر رہتا ہے پکو سونا ملکوں کے نیٹ ورک چلی گئی پا عمان کے پا افغانستان کے آسٹریلیا ساؤتھ افریقہ نیوزی لینڈ وایا باچا سونا ملکوں کے سر جی اگر اگر سی وائس میسیج ان سے بھی دیکھ بس غلطی سے بھی دا سر جی کم کو ملکوں تلے گئے وائس میسج خود مر حال من اور دل دنیا اور دل ہاں بس غلطی سے بھی دا سر جی بال بچتشتا او مور پلار دشتا او مور تا دعا کی دنیا یار کم جائے پاس مدرسہ اسکول یاران دوستان دونوں خطرناک ددی نیول بھی ناممکن ہے سنگا چزلان سے بوئے ددی نا ددی چا کار کم طریقے کار دے باقی چاہ گیرول ڈیر گران دی انٹرنیشنل سمگلر دی ارے مل بدنامی ہو یا وڑخ تکا وہ ددی دازہ خرچ لے گی نو چاہتا یہ انسان بے استعمالی کا نام سر کافر دے بولی نہیں زموں کو پمر پیرزو نہ دے ہاں وایا سونا مدر وشو دے کار یار یو کال یو نیم کال کی ستا خدا کاتے ہی منگو کہ دا کروڑو کروڑو دی دا خصا سو دا اربو روپو کاروبار دے دے کہ سر نور کم خلق شامل دی رو را دا تومن دی تومن ایرانی تومن دا ایرانی تومن کرنسی دا غمر معلومی گی دا تومن دا ایرانی تومن دا کار کے نور سونا خلق شریک دی زما سر نور نشتا دا منگو روشے پا کیپ ٹاؤن کم دا سی آفام دے غصرم ستا کنٹیک دی هغه دا غسی رنگون او ټلیفون میسج ور سره کوم نور کاروبار نشته ور سره ما میسجونه سکه هغه دونه خشتری جتا وته میسج کو بس دا بس میسج ور سره کو سر جی بس نور بس کو میسج نه کوي خوستا بو سر سلا نور من توبه دا سر جی بس نه نه صفا وای کنه یار ور هغه سی افام سره شستا کم میسجونه دی ادا سا والی سره دی اس دا چې دا رائټ سو دی یا نر سو دی رائټونه سو دی اصل لګي اس من نه دی لګي در وسه اس من نه دی لګي بس سر جی توبه مدن وایا باچا سو وایا بس را شروع شکنا الا نو بس جی ما خو مرګره دا او ما سره موټر او گاڑی کې میزان سره بوله و نور هو دی دا کار دی ته چې دا ریټونا دی فکسیشن علی دی ته دی دا سی حساب کتاب دی بس دا غلطی را نه شوی دی جی بیا بنه دا را ته پک پدی مل ځان نن لک پیو ما چیرې اوس مطلب زم چې دا وخت به د هیروینو د ښه کوالټي هیروین ریټ په کیپ ټاون کې سینو دا به څنګه معلومه یار را تا نشته پتا سر نو ته داری ټونه سنگر آلی دا یو زیبل زینا بس دا یار دوسرا تا میسیج کڑا رو نا فورورد شوی رو فورورد شوی دا بس نور ما نا کڑا نا کوم زدا شو یعنی تم دا نمانی چه دا ما کڑی ہو ما جی نو دا کڑا تا پا دیکار کرا سونا مو دیرا سی دا دوی دری میاشتی وشوی سونا دی پاکیو گاٹی لی دارم نیدی گاٹی لی یار دوستی که سر جی زر آغالایم یار دوستی که اکا دا مرگر دا اکویٹه اور غلہ دا نو مرے ویلی جو سچر سدے لا لوڑ ہاں خط ولا دا ریٹو نہ میٹو نہ رانی ہاں نہ جی بس اللہ من وا وا ریٹو نہ ولا رانی کنا نہ جی نہ لا غلطی شوی بیا من نہ غلطی رس شوی بس دا وے سن نہ نہ شوی وے سن کی رسک سے ویلی دی نو بس دا خبر اتر سے خبر اتر شل گوا کنا رو من نہیں دیکھی ازلان صاحب در لک تاسو کو کہی دی پدی وایس کی سوئی دے چې کم دینو دے بل ملګری سره پر رابطہ کې دے او بهر نه چې کم ایس او کم کنسائنمنٹس بار پراته دی دی ورته دا آفر کوي چې په فلان کې ځای کې دا شی پروت دی کوکین پراته دی دا ایس پراته دی او د دې ریټ چې کم دینو فلان کې ریټ خی وای بچا اوس وای او بل دا مې ویلی دا دی ویلی دی دا کوکین سره ریټ تنن سبا انټرنیشنل اوس را نه ویر نہ آئی سو سدے وغیرہ تو نشتا پتا نہ ہیروین ہو رہا تو
هغه مشته کو کینو ریاض په 75 لک وا وایس کی سومره 75 لک 75 لک سومره کوانټیټی د کو کین نو په یو پی جی نو مقدار سومره ته 75 لک یادې دا سومره مقدار دی کی جی ها کی جی کی جی دا تاسو مخه ته سلور والا ولړ دی د مون سرکل افسر سه ولړ دی دا د 10 لک افر نه سٹارټ شوی دی دا ځان ریکارډ راوستل غواړم او دا اخیری افر مونږ ته 50 لک روپے پر هډ چکم دینو یو کس دا سلور ولړ دی 2 کروڑ په پوري مونږ ته په واتس اپ باندې کالونه راغلي دي ما ته خپل راغلي دي او تر دا 2 کروڑ په پوري چکم دینو مونږ ته افر شوی دی پدی سلور کسانو باندې لکه دې سره لکه مونږ سیزر نه دی کړي دسې کسان کو فرض کوي سړی ګنا کوي پرې خودل غواړي پرې خودې شي چې ما دا کس راوخته ما ته پښتنه وکړه سب برامد کړ برامد مې نه کړو سب کې ونه ما پرې خود منګ څنګه چې ازلان خان ویلو کروڑونو روپو لکه آفر شوی دی هغه منګ ټول ریجیکټ کړی دی دی ریجیکټ کړی دی د شمیر خلک دی په ایکسایز ډپارټمنټ کې سی ایم صاحب کدا زما خبرې اوري زستا سو هم الیکشن توجه غواړم چې دا ایکسایز مضبوط کړي بیا منسٹر خلیق الرحمن صاحب چې کوم دا ایکسایز مشري کوي هغه ته هم بیا زه شکریہ د ڈی جی ظفر اسلام صاحب هم ادا کوم چې تاسو درې وړ یو ډیره دومره حوصله ورکړه چې دې زه تر علل دادا باران اور نه احساس کړي چې دا انټرنیشنل سمګلر تا لاس واچو هغه ډپارټمنټ چې د شمیر خلک دي قدر منو چې کله جذبوي خدای راستي وسایل دینی بس دا یو ډېر ښکلی مثال دی باچا ستا جامې سپینې دي خو کردار دی تور دی ته باچا نه شوې زما مور ماته وې خدای دې باچا کا قدرمنو زما د خبرونه سر ترسي په دې دعا چې تاسو هم د خپل کور باچا جوړې دې شه خو په شکل ده دې چې ستاسو نه فیض وي ستاسو نه د مر سوداګر نه بلکې یو ښه انسان جوړ شي الله دې داسې افتوننا او ددا سے بلاگا نو زنگ دا معاشرہ محفوظ ہو ساتھی ٹول وائے آمین زمون پچی ہم تدی دور تماشو پڑن زمون پچی ہم تدی دور تماشو پڑن ستڑی ادشی دا ازان پنارو نرا پاسی نرا پاسی نرا پاسی کچ مرشو د جانان پنارو نرا پاسی لکچ مرشو د جانان پنارو